کنټرول د تر چپټر دی او کوارډینیشن څنګه کیږي او څه ته وایي ادا شان د دې کوارډینیشن په بدل کې کنټرول د باډي څنګه کیږي دا ډول ټاکس موږ په ډیټیل سره په دې چپټر بلکې دا محور دی د دې چپټر کوارډینیشن موږ وایو کوارډینیشن موږ وایو چې د integration of different parts of an organism with each other. The organism مختلف parts چې کله یو بل سره هیلپ کوي دا موږ انټیګریشن وایو جنرالي موږ دې ته کوارډینیشن وایو یعنی د ارګانیزم د مختلف ارګانز د یو بل سره هیلپ کول چې یو پراپر یو فنکشن په پراپر طریقه سره وشي دې موږ څه وایو دې موږ کوارډینیشن وایو مثال دې سي تاسو کور دروازه بند راوڅوک نه کیږي دروازه وټکې ٹھیک ده دا دروازې د ټکېدو سره یو میسج پیدا شو هغه موږ وایو ساوند आवाज پیدا شو دا आवाज راغی ستاره وګونو د پردې سره ولګي ستاره وګونو ریسیو کو میسج دنه ولګو برین ته چې دې یو आवाज راغی برین هلته کې سوچ وکي او فیصله وکي چې دا څه شی دی څوک دروازه ټکوي ناقل کوي برین چې کله فیصله وکړو نو اډر وکي مسل سره او د چا مسل سره خپې مسل سره د پنډای مسل سره وای پاسا او ګیټ طرف روان شي نو ګیټ طرف روان شي چې کله ګیټ ته نږدې شي نو د دماغو کوم چې د فیصله سنټر دی ډیسیژن سنټر دی هغه اډر وکي لاس ته وای د دروازه کولاو انلاک دروازه کولاو نو ګور د میسج ریسیو کیدل وګورو ته دی وګورو انټیګریشن وکړو د دماغ سره دماغ د نیورونز لیول سره انټیګریشن درې قسم نیورونز دی ورستو وای نیورونز لیول سره انټیګریشن وکړو او دغه انټیګریشن لاړ چرته افیکټرز او افیکټرز دی پی د پی مسلز هغه مسلز هغه باندې اپلای شو نو کله مسلز د دماغ سره انټیګریشن نه کول نو په دروازې طرف ته نه ٹھیک ده نو دا انټیګریشن څه شي د کله چې د باډي مختلف ارګنز د یو بل سره کوارډینیشن د یو بل سره انټیګریشن کوي د یو بل سره هیلپ کوي چې یو فنکشن چې هغه د لپاره ضروری دی په پراپر طریقه سره وکړي د دې ته موږ څه وایو دې ته موږ کوارډینیشن وایو ها یو لفظ د سټیمولس تاسو مخکې ویلې سټیمولس موږ ورته د دې جمله سټیمولای څه دي سټیمولای any environmental change external or internal any environmental change environment کې څه قسمه change هم راغی کله external او هغه څه internal that may initiate a response that can initiate a response په انوایرنمنت کې چینج راغی کله چینج انټرنل او کله چینج ایکسټرنل چې هغه څه کولای شي یو ریسپانس پیدا کولای شي نو دې ته موږ څه وایو دې ته موږ سټیمولس وایو اوس ګوره کله کله به تاسو په وجود باندې مایګي راوړي ټیک ده او تاسو ته پته نه لګي بالکل ورته پته چې مایګي روان نو دا څه سټیمولس نه شو ځکه چې دا ریسپانس پیدا نه وکړي که پرس کده د کمایګي او غټ مایګي هغه خپواله اته سو ترک در کو نو هغه چې ترک ورکی کنه هغه سم خو خراب دی کوي ٹھیک ده نو دا هغه څه تاسو چټو کوی چې مې یوځي چې مې سو وځي چې دا څه شو دا ریسپانس پیدا کو یا موږ دې وایو چې اني ډیټیکټیبل چینج چې د انټرنل یا ایکسټرنل باډي کې څه قسمه چینج راغی چې هغه سو ډیټیکټیبل او موږ معلومول شو دې چینج ته موږ وایو دې موږ سټیمولس ورته وایو هاوس دا کوارډینیشن چې کله کیږي په باډي کې دا په دوه قسمه کوارډینیشن په څو قسمه ده په دوه قسمه یو ته موږ وایو نروس کوارډینیشن بل ته موږ وایو کیمیکل کوارډینیشن یو دی نروس کوارډینیشن او بل دی کیمیکل کوارډینیشن نروس کوارډینیشن به کوي نروس سیستم دا به څه کوي نروس سیستم دا به نروس کوارډینیشن کوي او کوم چې کیمیکل کوارډینیشن دی دا به کیمیکلز کوي چې هغه کیمیکلز ته موږ وایو هارمونز هغه ته موږ وایو اوس یو شو کیمیکل کوارډینیشن چې هغه څه کوي هارمونز کوي
یو شو نروس کوارډینیشن چې هغه نروس سیستم کوي نو چې نروس سیستم کم کوارډینیشن کوي نروس کوارډینیشن دا به کیږي صرف په انیملز اچھا کی انیملز هغه تاسو چې په پلان کې نیورون لیدل نشته کنه او په لوور انیملز کې هم کنسپټ پوره نه دی خو لکه د نیورون په شان د سټرکچر شته کوم چې کیمیکل کوارډینیشن دی دا د هارمونز په ذریعه موږ به هارمونز سره ډیفاین کوو چې هارمون څه ته وایي کیمیکل دي هارمون په خپل سره کیمیکل دي د باډي په سپیسیفیک ارګنز کې او پیدا کیږي په سپیسیفیک پارټس کې او په نور پارټس باندې افیکټ سپیسیفیک فنکشن سپیسیفیک فنکشن لپاره دا هارمونز کوم کیمیکل دي دا خپل افیکټ کوي هارمونز وسه کوي خپل افیکټ کوي خدا به په ټول انیملز کې همي دا په پلانټس کې همي دا په فنجای کې همي او په بکټیریا وغیرہ کې همي نو all animals plants fungi او مایکرو ارګانیزم په دې ټول کې وسه کیږي په دې کې ټولو کې به هارمون در یا کې هارمون ورته کنه وای هم ټیک ته کیمیکل کوارډینیشن کیږي هارمون یو ډېر سپیسیفیک لفظ او چې کله دا کیمیکل کوارډینیشن کیږي او کله چې هارمون دا نروس کوارډینیشن کیږي په دې کې به مختلف باډي پارټس انوالو دی ول سره وسه کوي هیلپ په یو خاص میکانیزم سره ودا هیلپ کوي هغه میکانیزم سره میکانیزم اف ټیم سره موږ وایو چې stimulus any detectable change that can initiate a response چې هغه جواب ورکوي شاګرد ته مسوي stimulus او stimulus پیدا شو او چې کوم فنکشن کوي دا په طریقه کې هغه طریقې ته موږ وایو کوارډینیشن ټیک ده یا د یو سره انټیګریشن کې یا هیلپ ورته موږ وایو دا وکړي اوس د لپاره میکانیزم سره نروس کې بس جنرال خبره که نروس ته که هارمون له که کیمیکل له هر یو چې او جنرال یو میکانیزم دی هغه میکانیزم وایو او په میکانیزم کې 3 سټیپس انوالو دی فیز نمبر 1 یا فیز فرست دا د ریسیوینګ سټیمولس اولنی کار وسه کې ریسیوینګ اف دی سټیمولس میسج باول ریسیو کو تاسو چې کله هوټل ته ځئ تاسو په لارې چاته هوټل ته پاتې شئ تاسو لیدلی هغه باندې یو څه کمرې په اوله خپل کې هغه باندې لیکلي استقبالیه ریسپشن ٹھیک ہے ریسپشن یا استقبالیه دا څه کوي د دې نه خلک ریسیو کیږي ادا چې خلک راشي دا غي نه خو میسج ورکړي چې ته کوم ځای ته شي دنه یا دنه زموږ سره سمې لاوي دا ټول د دې سره ریلیټډ نو any change in external or internal our next step په دې کې دی any change څنګه نه بعد موږ سوې stimulus کو تاسو خیال کړئ د یو کس هغه په دې بجلی په تارونو باندې خپې خو دې بدوړ البته کرنټ نه هغه خپل وخت دومره زیات ګرځیدل چې دا هغه خپل شو دا سکیلی شو سکیل پیژنې د چرګانو په ویلې دا هغه پیور پوسټ کې دا د سکیل په کې نه کېده نو دا کې وینه بیا هغه د یې راځي ختم شو ټیک ده دا هغه خپې چې په تار کې خو دې نه کرنټ نه پاس کیږي ټیک ده نو کله کله سټیمولس خو نشو ورته ویلې خو چینج ورته چینج راځي او سټیمولس نه ځکه چې موږ کولای د سټیمولس لپاره بنیادی خبره سره چې دا موږ څه کولای شو ډیټیکټ کولای شو موږ ریسپانس ورکولای شو دا اولنی دی پر باډي any change راغی نو په باډي کې سپارټس یا سپیسیفیک پارټس in body specific parts in the body that feel the stimulus जैसे कि that feel the stimulus په باډي کې स्पेसिफिक پارټس چې هغه بسو کی دا سټیمولس کا فیل کی او هغه ته موږ وایو ریسپټرز هغه پارټس چې دي ریسپټرز هر څوک په دانه شي فیل کوي څوک په فیل کوي ریسپټرز به فیل کوي او هغه ریسپټرز چې دي نو پنځه غړ هغه ریسپټرز کې دي دا سیلز کې دي دا ټیشوز کې دي او په هیومنز کې دا ارګنز کې دي نو هغه ارګنز پنځه دي موږ ورته پایو سنس ارګنز وایو دا پایو سنس ارګنز پایو ریسپټرز دي دا سری پایو ریسپټرز دي لیدل به تاسو کې پستر کو باندې کې نو کستر کې ستا اړندې دي نو ته ډېر دی وګورې ډېر کار کوي کوم چې د سترګو کار دی هغه نه کیږي ټیک ده نو سترګو کار دی د وګورو کار خپل دی دغه شانتي د پوز خپل کار دی
دغه شانتي د جبې خپل کار دی ټچ دغه دی دا ټیسټ دی او د سکن خپل کار دی چې هغه څه دی ټچ دی دا پنځه وړه فیلینګز چې دي دا موږ فیل کوو او دغه فیلینګ ول سپیسیفیک ارګنز وي نو دا سټیمولس په دې فیل کې دا څه شو دا د باډي پنځه غټ ریسپټرز نور په هر سنټي میټر سکوير کې په هر 2 سنټي میټر سکوير زموږ په باډي کې په سکن کې په هر سنټي میټر سکوير کې په زرګونو ریسپټرز موجود هغه څه دي چې تاسو ته ټچ کوئ کنه دا ځکه په ګرم دي چې نو ګرمایش چا پیل کو د سکن پیل کو کنه نو په دې سکن کې د ګرمایش لپاره څه دي ریسپټرز دي ستن راوغه ستن په دې کې ورکړه د دې لپاره پین ریسپټرز دي ٹھیک ده ترمو ریسپټر سپین ریسپټر ٹھیک ده دا ټول په دې کې موجود دي نو هر یو ریسپټر په خپل فنکشن کوي ها دا پیز ورشو په دې کې دویم نمبر دی پیز 2 پیز 2 دی message to the coordinator message to coordinator دویم نمبر پیز شو message to coordinator یعنی coordinator د وسوي ریسپشن خو شو کنه اوس په کوارډینیټر ته میسج دي چې کوارډینیټر دلته کې دوه دي په هیومنز کې دوه کوارډینیټر دي یو ته موږ وایو برین او بل ته موږ وایو سپاینل کارډ د برین خپل فنکشن یو د سپاینل کارډ خپل فنکشن ته د سپاینل کارډ فنکشن برین ته نشي پرېښودل کته پرې دي کته نو لکه فار ایگزامپل سپاینل کارډ ریفلیکس ایکشنز کنټرول کوي ریفلیکس ایکشن هغه چې زموږ په کنټرول کې نه وي اتوماتیکلی کیږي تر روانې دي په لارې او تا په میخ باندې څه پکې ته اوس دا پیسې نه کې چې ورګه چې میخ ته کغنه ده او کله سټیلو میخ ته کله سیلورو میخ ته آیا شیشه ده دا پیسې نه پکې او ګنده خبره راځي خبره راځي ځکه چې دا پیسې چا وکړه سپاینل کارډ وکړه ټیک ده ریفلیکس ایکشن سپاینل کارډ کنټرول کوي نو ته د سپاینل کارډ پیسې له برین ته نشي پرېښودل او یو غټه پیسې دي په کالج کې اډمیشن کو په کم کالج کې وکړه دا غټه پیسې ده په ګلاباد کالج کې وکم په تیمرګر په اسلامي ماډل کې وکم پېښور ته لاړ شم په کم کالج کې دا پیسې به ته پس کې په سپاینل کارډ وینې کې په سپاینل کارډ د کوم نقصان دی بچا به کې په برین باندې به کې خو پوره سوچ وکړي کې پوره د رښتیا قصه ده کنه پوره سوچ کوته کې نو په دې وجه باندې میسج وزي کوارډینیټر وسه کوي انالیسیس وکړي کوارډینیټر وسه کوي انالیسیس وکړي فار ایگزامپل تا وی په کور کې چوبه راوړل ستاسو چې کشران څوک هغه د میسج میلاو شو چې څه پکړ اوس په کم یو پاسي نو کوم چې ډیر کشي یو ځان ریسپانسیبل ګڼي اول باب پاسي ټیک ده دا پیسې دا چا وکړه دا هغه برین وکړه انالیسیس وکړه تجزیه وکړه د څه د انفارمیشن د انفارمیشن څه وکړه تجزیه وکړه چې کله تجزیه وشي نو بیا به ډیسیژن کوي څه کوي اوس ډیسیژن میکینګ نو په برین کې د هر چیز د لپاره خپل سنټر دی ریسپایریټری سنټر خپل دی دا موږ کې ویلي د ریسپایریشن به کنټرول کوي ټیک ده دغه شانتي د دې مارینه چې په پورته باندې کوم ریفلیکس ایکشن دا به څوک کنټرول کوي دا برین کنټرول کوي د مارین چې کته ریفلیکس ایکشن دا څوک کنټرول کوي دا سپاینل کارډ کنټرول کوي د هر څه د لپاره خپل یو سنټر دی او هغه سنټر به دې څه کوي کنټرولینګ اف دی ریسپانس کوي ها موږ وی کوارډینیټر په دوه قسم دي دا دوه کوارډینیټر د چا لپاره دي دا د نروس سیستم لپاره دا چا لپاره دي د نروس سیستم لپاره کوم چې کیمیکل سیستم دی کیمیکل کوارډینیشن دی هغه لپاره هارمونز موږ چې کیمیکلز دی هغه وړي دا وی لپاره کوارډینیټر ګلینډ دی څه دی ګلینډ دی د دې خو نه دنه ترته دلته کې په دې ځای کې یو ګلینډ موجود دی او هغه د مټر د دانی پر دی څومره دی د مټر د دانی پر هغه موږ ستو وایو چې هغه کنټرول کوي یو قسم هارمون دی ACTH एड्रीनो कार्टिकोट्रोपिक हार्मोन यो किस्म दा हार्मोन दोयम किस्म हार्मोन FSH LH ठीक था ग्रोथ हार्मोन थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन दा हार्मोन दे रिलीज की द मटर द दानी उमर दे अस्ता सो टू द बॉडी फंक्शंस नो ग्लैंड से शो दा द नर्वस फॉर द केमिकल कोऑर्डिनेशन द पार्ट से शो दा कोऑर्डिनेटर शो पेज नंबर 3 फैसला वशو
ډیسیژن میکینګ وشو ریسپانس راغلی هغه ته وکړې شو انالیسس اف انفارمیشن وشو فیصله وشو اوس دا فیصله دي چې ارګنز ته وړاندې چې هغه دا اپلای چې هغه څه کی اپلای کی نو کوارډینیټر په میسج جو کی کوارډینیټر دا په میسج جو کی دوه ضرورت زموږ په باندې کې دوه قسمه افیکټرز دي افیکټر څه ته وایي څوک چې د کوارډینیټر فیصله اپلای کوي هغه ته موږ وایو افیکټر ورته وایي د افیکټر په دوه قسم دي یو ته موږ وایو مسلز او بل ته موږ وایو ګلینډز دا میسج ویسي چاته مسلز ته او دیو نمبر دا ویسي میسج ګلینډز نو که مسلز دي نو کنټریکشن اف دی مسل سبا کیږي کنټریکشن اف دی مسل او که ګلینډز دي نو ریلیز سیکریټ یا ریلیز کیږي هارمونز وسه کیږي ریلیز کیږي یا با انهبیټ کیږي سٹاپ کیږي دوه کیږي یا به انهبیټ کیږي ترې مسل ریلیکسیشن ته چې کله اول کار کوي نو به مسل کنټریکټ یا ورسته ریلیکس کیږي ٹھیک ده اوس دای تاسو یو ایگزامپل ده پلار روان یو غټ سپید او غټ یخته بیا مولر او ستاره هغه زیګ زیګ وران شي ٹھیک ده نو تاسو سره دوه آپشنز دي څو آپشنز دي دوه آپشن فایټ or flight انجینګي و فلایټ منډه ٹھیک ده او لګان وسکه فایټ ودرېږي ورته ټیک ده نو خیر دې کوونه مله ګروان راځي څه به کې ودرېږي دا الکم فلایټ کدا مې یو غو لګاو خو دوه قسمه پیسې دی او فایټ کې او فلایټ کې دا فایټ او د فلایټ د چاوي دا د قسمه هارمونز دی هغه دوی چې هغه ته وایي اپینفرین او نار اپینفرین یا ادرینالین او نار ادرینالین ورته دا په هغه سيزونه دي کنه موږ سره هغه بلانکټ اف ګیسز جوړ شي دا اصل کې سٹارټ ټمپریچر تاسو خیال کړئ چې تاسو باندې یې راشي کنه نو مخ هم تک سور شي وګونه ستر شي دې څه شي یا غوسه شي کنه بلډ سپلای دې زګون ته شي هغه انهانس شي زیات شي ان ریسپانس وشي اوس ځینې څنګه کې لکه فار ایگزامپل تاسو په ګورده باندې درد راغی په ګورده درد راغی نو په ګورده کې دا غي د پر ریسپټرز په ریسپټرز هغه میسج راولي ګو برین ته او الته کې باغې ته میسج ورته ملو شي درد د ډاکټر مطلب واړی تاسو ریسپانس پیدا کوي ټیک ده نو دا مختلف قسمه ریسپانس پر راځي एग्जांपल تاسو ما درکو دروازه ناکینګ وشو دروازه ناکینګ وشو د ناکینګ نورو تاسو ته میسج راغی دماغ ته وګونو ته په وګونو باندې د سټیمولس تاسو ریسیو کو تاسو ته پته ولګی چې څه چلته ورته کیږي تاسو هغه طرف روان شئ په اسلام دماغ ته څوک دی بهر دروازه کولاول غواړي اوس په ډیپند کې قارندو کې سړی بهر دی مشر نو به اوس کې په منډه وځي او کله تا درا پدې چې څوک ته ویس په قلار سړی لړ شي نو دا پیسې هم دماغ وکړه او الته کې دروازه کولاو کړه تاسو د پی مسل استعمال شو بیا د لاس مسل استعمال شو دروازه کولاو شو نو ریسیوینګ اف سټیمولس فیصله هم شو او بیا ډایرکټ ریسپانس ټو د سټیمولس د درې وانه شو په یوه ځای باندې بس بیا یو دغه ډیفرنس بټوین نروس کوارډینیشن اند کیمیکل دا سبب دی